زما یو غزل دی او زموږ پښتنو ورونو ته پکې خطاب دی کله چې لږ ځیر شئ غزل دی چې دا څومره چې لا دي دومره د نور شي پښتانه دا څومره چې لا دي دومره د نور شي پښتانه د دې وطن د هر یو ټبر ورور شي پښتانه او د دې پر ځای چې تل توره په لاس جنګ ته ولاړ وي د دې پر ځای چې تل توره په لاس جنګ ته ولاړ وي د خپل وطن زخمونو ته ټکور شي پښتانه او راشنه نشول لا زړې دي لا خاورو سره خاورې راشنه نشول لا زړې دي لا خاورو سره خاورې یا خدایا چې دا کله به سمسور شي پښتانه نړۍ د قانې منم د تورې د میړانې نړۍ د قانې منم د تورې د میړانې نور ښه دی چې یو بل ډول انځور شي پښتانه او یو پکې میرویس شي غزنوي شي احمد شاه شي یو پکې میرویس شي غزنوي شي احمد شاه شي یو پکې لا خپل قوم ته پیغور شي پښتانه چې هیر نکړي پیاوړی کړي لا خپل اصیل فرهنګ چې هیر نکړي پیاوړی کړي لا خپل اصیل فرهنګ الحق چې د نړۍ د سترګو تور شي پښتانه او دا ښه دی لکه ګل چې تل راوشیندي عطرونه دا ښه دی لکه ګل چې تل راوشیندي عطرونه دا سم نه دی چې سوځنده شي اور شي پښتانه او نور نزغلي پښتون د بل د آس قیزه په لاس نور نزغلي پښتون د بل د آس قیزه په لاس په خپل آس باندې سپور شي پښتانه او یو غږ پر هاشمي نن د نړۍ له بامه وشو یو غږ پر هاشمي نن د نړۍ له بامه وشو که پوه نشي زموږ په لاس به سکور شي پښتانه